پمړو می حساب کړی د ژوندې د پاتې کیږي زمونږ کلي زیده کې یو سړی د پاتې کیږي سلامونه احترامات او مینه قدرمندو کامران ارماني او ستاسو ورور یم دا مهال سره ډېر خواږه خواږه ملګري پرې توره شپه باندې ولاړ دي زه مې غوښتل چې دی نه مختصر غونډه کې یو غزل یو څو شعرونه شریک کړم تاسو سره تاسو به ترې هم خوندونه واخلئ موږ به ترې هم خوندونه واخلو ډېر محترم ډېر ګران ملګری بلال فدا سرحدي صاحب را سره تر څنګ ولاړ دی او بل زموږ د ځان نه ګران د پاکستان نه راغلی سهیل ثاني صاحب را سره ولاړ دی او بل به موږ ډېر زیات ګران خالق شاه پاني صاحب ورسره طاهر جان په ما د ځان نه ګران نو ملګرو ټیم هم نه اخلم خبرې ډېرې نه کوم وخت مختصر دی راځو د خپل ګران ورور بلال فدا صاحب خپل راځو زه اول خو مننه کوم ستاسو وایي شعرونه به درته ووایم چې مونږ ته زمونږ د حق غوښتو ازادي چېرته کې ده مونږ ته زمونږ د حق غوښتو ازادي چېرته کې ده یا مو خبره ستا په نس بنیادي چېرته کې ده د وخت خدایانو کلمه تېره کړئ حق ووایئ اسلام آباد کې د اسلام آبادي چېرته ډېر ښه مننه د وخت خدایانو کلمه تېره کړئ حق ووایئ اسلام آباد کې د اسلام آبادي چېرته کې ده غزل درته ډالۍ کوم وایي نن مې مه چېړه ناکامه سر کې نه یم د یار غمه انتقامه سر کې نه یم نن مې مه چېړه ناکامه سر کې نه یم د یار غمه انتقامه سر کې نه یم شپه مې خپله د وزګار یم راتلی شي د سحر نه تر ماښامه سر کې نه یم ډېر ښه دی شپه مې خپله ده وزګار یم راتلی شي د سحر نه تر ماښامه سر کې نه یم پرونی نشه مې اوس هم سر کې ګرځي ای زما نیمګړي جامه سر کې پرونی نشه مې اوس هم سر کې ګرځي ای زما نیمګړي جامه سر کې نه یم ډېر خوشحاله وم تازه تازه مین وم اوس چې فکر کړم جامه سر کې نه ډېر خوشحاله وم تازه تازه مین وم اوس چې فکر کړم جامه سر کې نه یم انتها مې د ژوندون د کله راغلی ای زما د ژوند مرام سر کې نه او چې مې فکر لږ په ځای شي نو بیا راشه اوس خفه نه شي الهام سر کې نه یم ډېر ښه دی ډېر ښه دی چې مې فکر لږ په ځای شي نو بیا راشه اوس خفه نه شي الهام سر کې نه یم ستا بلال خو تا ته څو ځله تکرار کړم ته چې نه یې ګلفام سر کې ډېر ښه دی دا محترم بلال فدا صاحب چې موږ ته خپل کلام په خپل خوږه کې ډالۍ کړ راځم د خالد شاه پاني صاحب خواله خالد پاني صاحب ډېر ښکلی ترنم کوي نو پاني صاحب دا مهال ډېر ملګري تا ګوري کلام را سره شریک کړه چې په شریکت نه خوندونه واخلي بس بلری غزل د تین د چا په سر می چیرانو سره جنگ کړی دی د چا په سر می چیرانو سره جنگ کړی دی دومره نادانو بی وفا باندې می ننګ کړی دی دومره نادانو بی وفا باندې می ننګ کړی دی په خوشالو بچ مدام زما پسنګ کې ناستو په خوشالو بچ مدام زما پسنګ کې ناستو هغو یارانو نن په غم کې رانه څنګ کړی دی هغو یارانو نن په غم کې رانه څنګ کړی دی دومره نادانو بې وفا باندې مې ننګ کړی دی یا بتا وجنم یا بزان در بنی وجنم ازا یا بتا وجنم یا بزان در بنی وجنم ازا ستا جدای می د زړګې دومره راتنګ کړی دی ستا جدای می د زړګې دومره راتنګ کړی دی دومره نادانو بې وفا باندې مې ننګ کړی دی جانان پکور کی دی کرلی دلوانگو بوٹی جانان پکور کی دی کرلی دلوانگو بوٹی زکا صفت میں پا غزل کی دلوانگو زکا صفت میں پا غزل کی دلوانگ کرے دے څومره نادانو بے وفا باندې مې ننګ کړی دی ظالمتا خو ګناهګار په وینو رنګ نکړلو ظالمتا خو ګناهګار په وینو رنګ نکړلو ظالمتا خو بی ګناه په وینو رنګ کړی دی ظالمتا خو بی ګناه په وینو رنګ کړی دی دومره نادانو بې وفا باندې مې ننګ کړی دی د خلیق شاه ښایسته خدای ګوکه لیدلی مې شو د خلیق شاه ښایسته خدای ګوکه لیدلی مې شو
د جنان غما مړ سومره دی بدرنګ کړی دی د جنان غما مړ سومره دی بدرنګ کړی دی دومره نادانم بې وفا باندې مې ننګ کړی دی د چا په سر مې چې یارانو سره جنګ کړی دی دومره نادانم بې وفا باندې مې ننګ کړی دی دومره نادانم بې وفا باندې مې ننګ کړی دی. راځم خپل ورور سویل ثاني خواته. سویل ثاني صاحب دا مهال ډېر ملګري تا ګوري، مختصر غونډه کې کلام را سره شریک کړه. ډېره زیاته مننه ارماني صاحب. دغه څو شعرونه دي د هر غزل چې نشه د هغې دومره ده چې بنګ به درنه هېر شي، خوشبوی داسې ده لکه لونګ به درنه هېر شي. دا ستا نظر کې نه یم ستا د کلي په کوڅو کې کودلې د میاره نو ملنګ به درنه هېر شي. مننه. دا ستا نظر کې نه یم ستا د کلي په کوڅو کې کودلې د میاره نو ملنګ به درنه هېر شي. منمه تا به کړی وي د تورو د نیزو جنګ، منمه تا به کړی وي د تورو د نیزو جنګ، ته جنګ د سترګو که دغه جنګ به درنه هېر شي. څه شعرونه نور هم چې راځه راځه جانانه غنم رنګه غنم رنګه، راځه جانانه غنم رنګه غنم رنګه، چینار په شانې دنګه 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 غنم. نور مه راځه بې وخته ای د نیمو شپو لاليه، نور مرازه بې وخته ای د نیمو شپو لاليه، ستا د نیمو شپو راتلو نشومه تنګه غنم رنګه. دوه شعره نور هم ارماني صاحب ته ډالۍ چې په زړه کې مې اشنا د مینې سوال دی د کمال دی، په زړه کې مې اشنا د مینې سوال دی د کمال دی، زما تا پسې ستا چا پسې بدحال دی د کمال دی. مننه. په زړه کې مې اشنا د مینې سوال دی د کمال دی، زما تا پسې ستا چا پسې بدحال دی د کمال دی. طالب پرستا غونتې ورکوټې منګې جوړ کړم، طالب پرستا غونتې ورکوټې منګې جوړ کړم، اشنا زمونږ د کلي یو کلال دی د کمال دی. غلی غلی راته ګورې هم په سترګو کې ګویا شي، تصویر دې لګېدلی په دیوال دی د کمال دی. ډېره زیاته ډېره مننه. طاهر جان نه سره تر څنګه ولاړ. طاهر جان څه دا مهال ډېر ملګري تا ګوري، لکه ښکاري واخله او ښکاري دغه چتې واخله، داسې مې زړه د چا په پنجو کې نښتې واخله، تکل کومه خو د رکو منزلونو په لور. مطلب مې دا دی چې مطلب د ژوند د وتی واخله. د استاد محترم په دغه شعرونو به درنه بخښنه وغواړم. د استاد محترم مخکې زه غزل یا کلام ویلی هم نشم، البته دغه درته ډالۍ ډېره مننه. ډېره مننه. ملک جان وایي چې مالا هم چل راځي دوکه راځي خو نه یې کوم، مالا هم چل راځي دوکه راځي خو نه یې کوم، مړه بس هره طریقه راځي خو نه یې کوم. زما د سوال ځواب چې ته په کوم انداز راکوې، مالا پې بل شانتې غوسه راځي خو نه یې کوم. اولې پلار ویل زما د لور نه زړه صبر کا، اوس یې د پلار د لور جرګه راځي خو نه یې کوم. زه د یار چمته په یوه سا رسېده غواړم، پلار کې مې څو ځایه دمه راځي خو نه یې کوم. او دغه ناز خلک په اوس ټول کړم په جړا ځان سره، دغه ناز خلک په اوس ټول کړم په جړا ځان سره، داسې زړه چاودې زمزمه راځي خو نه یې کوم. پانی چې دا ستا ذکر پکې نشم کوې سر دې وخوري، ماله غزل راځي ټپه راځي خو نه یې کوم. ټولو ملګرو ته په ډېره مینه ډالۍ وي، ستاسو هم د وخت راکولو بیا مننه. د اسماعیل شاه ژوند صاحب هم ډېره زیاته مننه کوم چې او په کیمره باندې راسره امجد افریدی ولاړ د هغې هم ډېره مننه کوم. ملګرو ویډیو وګورئ او مخکې شیر کړئ. ستاسو ورور قربه کامران درماني.